شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. دی میاشت عربی کې د سفر میاشت وای، او زمون پښتانه وته د چورې میاشت وای. دی میاشت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخیری بیماری راغلی ده، او راتلون کې میاشت چې کوم د ربیع الاول میاشت راځي، هغې کې د دې دنیا نه بل جهان ته سفر کړی دی. او تقریبا چې دا نن کوم جمعه ده، نو نن خو اتلسم دی د دې میاشتې د سفرې، دې نه تقریبا نه یا لس ورځې پس اوویشتم یا تیشتم خوشا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیماری راغلی وه. زما وروڼو، څنګه چې د نبی علیه السلام د دنیا د راتلو نه مخکې د هغې د راتلو نښې او نښانې ښکاره شوې وې، دقسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د آخرت د سفر هم نښې او نښانې ښکاره شوې وې. لکه یوه نښه یې دا وه چې اخیري سورتونو کې یو سورت دی، سورة نصر، اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ده سورة نازل شو. ده دي سورة تقريبا معنى دادا، إذا جاء نصر الله والفتح، جلاك الأخبل مدد رخکارکی و رازیاتی کی، او بالخصوص مکہ مکرمہ فتشی، او گیر چاپیر علاقو کم فتوحات راشی او اسلام غالب شی. ذکر در رسول اللہ مبارک در دنیا در اتلو مقصدم داو، هو الذی ارسل رسوله بالهدا و دین الحق لیظهره علی الدین کلیه، چې ما دا پیغمبر مبارک دنیا ته راولېږه دېله چې دا اسلام او دین غالب کی. نو الله فرمایي چې زما مدد بار بار راغې، خیری مدد هم راغې، مکه هم فتح شو، ګیر چاپیر علاقې هم فتح شوې. مکه خو چونکې د فتح یو لویه فتحه وه، نو د هغې ذکر یا هغې سره او تاس او حنین او دا ټولې فتح شوې، اسلام غالب شو. نو بیا څه دي د هغې نه پس؟ فسبح ورأیت الناس یدخلون فی دین الله افواجا، ته به خلق دې اووینې چې ډلې ډلې به داخلیږي اسلام کې. او واقعي د مکې د فتح نه پس به دا دنیا را روانه وه، هر یو قوم به را روان و. نبی علیه السلام له موږ مسلمانیږو، یو کلی به راتله، قومونه به راتلل. د مکې مکرمې د فتح پر ورځ تقریبا لس زره صحابه تللی دي، او حجۃ الوداع کې د دې نه تقریبا دوه کاله پس د مسلمانانو تعداد یو لاک نه زیات شوی، 1,24,000 تقریبا. نو الله ورته ته وویې به ووینې چې دا خلک به ډلې ډلې راځي او مسلمانېږي به. د هغې نه پس څه دي؟ فسبح بحمد ربک واستغفره انه کان توابا. بس اوس الله حمد وایا، د الله تسبیح وایا، اس استغفار وایا، بس دین غالب شو. اللہ وی ذا توبہ قبل ان کے موز رحم کا ان کے. نو چدا سورت نازل شو، جبریل علیہ السلام روڑو
نو تفسیر دور منصور کې دی کہ نبی علیہ السلام جبریل علیہ السلام تو جبریل د دې صورت نه هما له سبل شان شی ذهن دراغه د کمات الله حکم وکړه مخ کې به شابا جهادونه کوا کافرانو سره وسوی باس مکفت شو علاقی فت شو خلق ڈلے ڈلے راضی اس پارام کے نا وخبل کور کی جمعات کے دا اللہ تسبیح دا اللہ حمد استغفار ہوا دینا معلومے گی جبریل ما تر دینا یو خوشبو راضی دا دینا مال یو اندازہ راضی اگا اندازہ صدا ادا لگا جدی دنیا نا جوڑ سفر کو نما ٹیم جوڑ بس پورا دے زما مشن سر تور اسید اور زما جوڑ ٹیم پورا دے دین مال دا خوشبو را روانه دا نو جبریل علیہ السلام ورتا وی وللآخرت خیر لک من الاولا آخرت دل دنیا نا غوره دی آخرت دل دنیا نا بهتر دی ولی آخرت کے بعد اللہ سره ملاقات کی ډیر بهتر آرام زندگی بن دین ہم پتہ لگے دا کہ دا رسول اللہ مبارک وفات راتو والا دا او بخاری شریف کی او حدیث تے حضرت عبداللہ ابن عباس وی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ مجلس تبدتلم راتلم صحابہ با پکی سبینگیری و مشران نستو صاد ابن بی وقاس و دالوی روی مشران بناستو او زخو کشر ہم نو یو صحابی مشر صحابی اعتراضو کو وی عمر امیر المومنین تدا رکوٹ ہے لک ما سرکینے مونگ سرکینے دوم رخو زمونگ زامن و نوسی دی مونگ خو مشران یو دین سنگ مونگ سرکینے نو یو زلی ما پسیم سوال جوابو کو دوی پسیم نو ایزا پویشو ما چیزا ما سشی و تخیی نو ایمان حضرت عمر فاروق تپوسو کو ایزا جا نصر اللہ والفتح و رأیت الناس دا دی صورت نا دا اللہ سمقصد دے نو چاوی دا مقصد دے چی دا اللہ ذکر کوا اب المشر صحابی وی دا اللہ دا تسبیح ترغیب ورک تسبیح ہوایا دا اللہ استغفار ہوایا وی ابن عباس تسوے ویمیں ہی اجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دادا پیغمبر علیہ السلام وفات تے اشارہ دا وی عمر وی ما علم منہا زمت نمعلومم الا مگر اغچ تا تکم علم دی تا تکم شی معلوم دی اغت زم معلومم تو صحابم پا دی پویو کہ دا صورت نازل شو دا دی مقصد دا دی چی رسول اللہ مبارک باس دنیا کی ڈیوٹی نورا ختم دا اس پہ نائبان او دا اغ جانشینان او خلیفگان دا ڈیوٹی کئی بس دے با دا دنیا نا خیرت دزی یاو دا شو دویم دعوت چی حجت الودا کے چی کم دا رسول اللہ مبارک اخیری حجو سن 10 ہجرے کے ذی الحجہ کے اغی کے نبی علیہ السلام مبارک یو اعلانو کو او سیو خضو انی مناسککم مانا دا حج چلون مزدکے لعلی لا حج بعد عامی حاضا کی دیش آئندہ کل دہا جو نکم چل دکے مان نو صحابہ پویشو چی دا خبر اکڑا بس بل حج دن پہ دکیے گی او دایت نازل شو الیوم اکملتو لکم دینکم ما دین در تا پورا کی دین پا پورش واتممتو علیکم نعمتی او زما چی کم احسان و نعمت و دا اسلام و دا دین پا شکل کے ہمیں در تاو کم پورا میں کم وَرَدْوِتُ لَكُمَ الْإِسْلَامَ دِينَ او اسلام گندی دین میں دل اخواخ کا نو چھے دا آیتم پا نازل شو دا عرفے پر وز دا جمیر وزم و دا عرفیر وزم و او دا عرفات میدانم و نو صحابہ پویشو چھے دا پیغمبر مبارک مقصد خود دین پورا کولو اخو پورا شو ڈیوٹی خاتم دا خود الوی نعمت پورا پورا پیش کولو خلق و تومت ترسول اگر ڈیوٹی ختم شوا دین مکمل شو دا رسول اللہ مبارک مقصد خوم داغو نوچے دا اعلانے موکا چی پتنے لگی شاید بلکال حجو نکم او یتم نازل شو نوچے سا اخ سا باز مرگیری اگر پوئی شو چی بس دا رسول اللہ مبارک سفر تیار او غدیر خوم و توائی بلکل دا آخری روزی کی دی نبی علیہ السلام مبارک علتا یو تقریر کرنے دی او پاغا تقریر کے رسول اللہ مبارک دا آیت ویلے دے باقی دا مستقل وما کان لبشرین اگے کے دا آیت ویلے پاغے کے پاغا تقریر کے چھے ما جعلنا لبشرین من قبل کل خلد یو بندل منگ ہمیشوالے ندے مقرر کرے یو بندہ با ہمیشہ جمدستان مخ کے ندے پاتے
اللہ بیا فرمائی اف امت فہم الخالدون تمام انک میتون و انہم میتون تمام زی تدی دنیا نا اندا خلق بمزی او چی تلال شی بل سوک بجم دی پاتی شی. نو دا آیت چی کلا نازل شو نو رسول اللہ مبارک دا دی آیت نا پس اعلانو کو وی قریب دا چی دا خدا قاسد ما پس زر راش ما دا نروانی پا دیم صحابہ پویش یہ رسول اللہ مبارک تلو والا دا او نور کلمے پا رمضان کے لسر دے تکاف کو پا دی خیری کال شلش پی تکافو نور کله به جبرئیل علیہ السلام راتو یو ځل به قرآن وتاورو دې ځل د قرآن دور دوه ځله وشو. دا ټولې نخې دي د خبرې چې د دواړو جهانو مبارک سردار دا د دنیا نه اخیرت طرف ته تلو وانا دی. زمانونو چې کله د حجۃ الوداع نه رسول الله مبارک واپس راغی اخیری حج نه ذی الحجه کې تقریبا نو بقیت اللہ دا بقی مقمرہ دا سنیز دے دا تاسو دے اللہ مدینہ شریفی تبو دینو او بابین قلت اللہ نوی دا شپے مالا دا اللہ دا طرف نفرشترالا او ماتے ہوئے چے پاسو دے بقیت اللہ شا بقیت ورشا او دا بقی اہل البقی چے کم مسلمانان پا کس پر دفن دی اغیل دا اللہ نبخن اغوارا نو بقیت اللہ چار شمبیر وزن دا دی میاش تخیری تقریبا نو چی دا بقی مقبری تا لار نبی علیہ السلام مبارک او واپس راغی دا دا حضرت میمونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمبرو دا یو شپبا او رز برس یو شپبا رسول اللہ مبارک یو یو بی بی سلام نو سرخو گیو پی او دا دینا لگ مخ کے او حد تا لار دا حد شہداو لار او اغی دا اہد شہداؤ سرے فاغی جنازہ اکلا تکا لپسی پہ جنازہ بیا اکلا مخکم کڑی وا او تکا لپسی دوبارہ پہ جنازہ اکلا دا دا پیغمبر مبارکم خصوصیت تے کپا قبر جنازہ کئی او دا دا اہد دا شہداؤم خصوصیت تے اتکا لپس بخاری شریف کی راضی پہ قبر ہوتا بیا جنازہ اکلا او بیا پہ ممبر باندے کے ناس تو او صحابو تا سوئے او دا سے خبری و تکی لکا سوک چی چانا رخصت اخلی و تیزی رخصت چیلی او تا وی اے دما مرگرو زستاسو نمخ کی حوز کوثر لروانے میں برا دا اشارہ نشو ستاسو نمخ کی روانے میں انی لکم فرتن لکا یو سلی یو بادشاہ یو ملک دورہ کی نو مخ کی دا غن وزیر خارجہ سوکلار شیلار ماری برابر کی سدس خطے بکی گی اسا معاہدی بکی ستاسو نمخ کے تم و این نمائی دکم الحوز وی زمان ستاسو دوا دے دے حوز کوثر دے اوی ما تا اس دل تنخکاری وی ما تا حوز کوثر خکاری انی لا خافو علیکم ان تشرکو بعدی پا دے نئے ریکم چی تاسو بزمان پس مشرکان شے او پس سی ریکم ولیکنی اخافو ان تبسط علیکم الدنیا پا دی اریکم جمالدار بشے دنیا برا خورشی فتنافسو فیہا یو بل سر او پک استیالیو کے نو حلاک بمو کی برباد بمو مال دا دولت بڑیر زیاد شی نو چی پیساو دولت دیر شی نو خلق دا دین نا غافل اکی دیر مالدارانم شتا شکر دے چی دیندار دی دا سیم ندا خوچ زیادہ پیسا سمرارالا دا پیسی گٹلو کے پل سٹاپ نشتا چی بس بند باکم یہ سڑی ہوئی چیزا با دوم را پیسہ او گٹم او دا غیر نا پس با بیا نور را پیسہ نا گٹم دا خام خیالی دا چیزا لیکم زیمو قرار کرے ہو یو حد چیزا زکا خیری دا لیو موٹر والا مو یو بنگلا باس بیا با جمعات کے ناسیم واللہ کے کینے بیا غی بنگلے سر اخواہ کے بلی تا گوری او دا خو گٹا دا اس با دا غصے دا دا پلان کی خود دو دی دو با کم دا موٹر خورا کوٹ دی غٹ با کم او دے سارا جیدادم پا کار دی دا خلک دی زیاد با کم اس کارخانم پا کار دا اس پا پلان کی شیم پا کار دی پلان کی شیم پا کار دی دشتنا ما تا دیو خی پا دنیا کے سوک چی اغزان لے او ٹارگیٹ مقرر کری دی پیسو او اغی تو رسی گی او دی بس نور بند کی چی نور با زیاد نگٹا نشتنا اس نو چی سوم رسلی دی پیسی پا تکل کی پا منڈ دی منسپات دی او چھے سمرہ دیرہ گٹی دی خوچے دیرہ کم نو صدقم پاتے شو ولی غیسر کمی گی
زکات هم پاتې شو. دې خو د ډېرې په سوچ کې دی زکات هم پاتې شو. دې نفل هم بیا نه کوي. سار چې وځي د کور نه او ماسخوتن راشي اور ټایمونه لګوي او دکان سار وختي او ما دې به نفل څوک تاجد به څوک دې مونځ لم په منډه ځي هلته مونځ او دلته کې گا کرانه ځي. دا زه نه ویم دا ما درته دا تفصیل وې او بنیاد یې د دواړو جهانو مبارک سردارې خیرې چې مال به زیات شي په دې یریږم مال به مو تباه کړي او هلاک به مو کړي. دا پیغمبر مبارک په منبر وې او چې بقی ته لاړ د بقی د شهدا د بقی د مسلمانانو زیارت وکړو نو چې د میمونې رضی الله تعالی عنها کور وه نو هلته راغې مازدیګر به پټولو بیبیانو چکر لګاو نو عائشې بیبي کره راغې نو یو ښځه د انسوارو راغلې وې او زوی یې مړو ماشوم نو هغې دې تپوس وکړه الله رسوله د انسوارو دا ښځه راغلې ده یو ماشوم یې مړ دی نو چې چا باندې غم راشي نو خلک اوس هم داسې نیکانو نه عالمانو له لاړ شي دعا به راته وکړي زه وظیفه به راکړي تسلی خبرې به راته وکړي. نو رسول الله مبارکو فرمایي د کم انسان چې درې ماشومان په ماشوموالي کې مړه شي او دوی په صبر وکړي الله به جنت ورکړي. نو عائشه بي بي د الله رسوله که دعا د چا مړه شي وایي که دعا مړه شي دوی په صبر وکړي الله به جنت ورکړي. عائشه بي بي ورته وایي د الله رسوله که یو ماشوم د چا مړ شي لکه دا خدای خو یو مړ وایي که یو یې ماشوم مړ شي او دوی په صبر وکړي دله به هم خدای پاک جنت ورکړي. نو د عائشه بي بي خو بچي نو نه وایي الله رسوله که دا بچي نه یې چا مړه نه شي به ماشوم والي کې یا وینه هغه به څه کوي. نو رسول الله مبارک وفرمایل عائشې د ټولو دپاره زه یم که نه زه یم که نه زما پتلوم چې څوک صبر وکړي دله به هم خدای جنت ورکړي زه چېرته تلی. نو رسول الله مبارک وایي وا رأسا وا رأسا پښتو کې موږ وایو وای سرا سر دړ کوي که نه څه وایي وای سرا وای خپې خپه چې خوږیږي وا رأسا وای سرا. نو عائشه بي بي ورته وایي و انا وا رأسا الله رسوله زما سر خوږیږي. نو حضور پاک خو خوشطبم و خوشطبي به کوله. نو عائشې بي بي ته فرمایي وای عائشې وایي ستا سر نه به تا خدای پاک جوړوي بلکې دا مخکې ورسره خوشطبي وکړه وایي عائشې وایي که ستا دا سر مات شي او مړه شي که نه نو وایي ته خو خوش قسمت یې جنازه به دې زور کړم قبر کې به دې مخکته کړم. نو هغه ورته د ناز نه وایي او که نه وایي ته خو زما په مرګ خوشحاله یې که نه او که زه مړه شوم ماښام به دې بله کړي اوس هم دا ښځې وایي سړو لسه اعتبار دی وایي سړی که د ښځې جنازې پسې روان وي که نه د خپلې ښځې جنازې پسې نو دغې وخت کې هم د ده نظر په پردو کوڅو کې چکرې لګې چې بله به څوک کوم. نو حضور پاک د عائشه صدیقه خوشطبع نه دا خبره کوي وایي او که نه ته لکه چې زما په مرګ خوشحاله او که زه مړه شوم ماښام به دې مازدیګر به دې بله کړي. رسول الله مبارک وخندل نه عائشې داسې نه ده ته بره دې سرخوږي نه جوړه شي او دا زما خیری سرخوږي دا خیری دی دا د میمونې رضی الله تعالی عنها نمبر تر څو پورې چې رسول الله مبارک جمعات ته تللی شو نمانځلی به ته د ګل په ورځ بیماري زیاته شو او ګل یې د عائشې نمبر و ګرځېدل کمزورې شو. نو بیبیانو نه تپوس وکړه اینا انا غدن اینا انا غدن سر را به کم ځیم سر را به کم ځیم. هغې ته خو پته وه چې د الله رسوله تا ته خپل نمبر معلوم دی سار له دنه هروز ده چې دنه هروز د کومې بیبي سره دی. نو هغې پوه شوې وایي د الله رسوله چې ستا کم ځای خوښه یې نو بیا دا باقي روز یوه هفته د دغې ګل نه بل ګله پورې د عائشې بیبي کوټه کې تېره کړله او دی ولې غوره کړه یو خو هغې سره غیر اختیاري مینه زیاته وه او دویم د عائشې بیبي کوټه کې جومات ته کړکۍ وه نو جومات ته په اسانه تللی راتلی شو محراب ته نږدې کړکۍ وه. پیغمبر مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تر سو جمعات تتلی شد تم بیا خیر که دیتم نوبت و رسید چه بیا نور دتلونو نو تپوسی اوکا بی بیانی ناس دیدی تپوسی اوکا بی حوشی پیرالا چه بی حوشی پیرالا و حوش کراغی بی پا مو برا وانوی صاحب بی بیانو پی بوار وانو لی نو بیا بی حوششو پاس ایدنو بی حوششو
نو چې هوش کې راغې په ما اوبه راواړوې نو بیا پې اوبه ور واړولې نو چې بیا پاسېده نو بیا بې هوشه شو درې ځله داسې وشوه نو تپوس وکړو خلکو منځ کړی دی لا هم ينتظرون الله رسول ستا انتظار کوي مونځ یې نه دی کړو نو چې درې ځله بې هوشه شو پته وته ولګېده چې اوس خو د تلو نه یم وی مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر ته ووایه چې خلکو ته منځ وکړي عائشہ بی بی وی ویلکی میں دعوی چی اصلا دا ما پلار دا پیغمبر مبارک پا مسلح ادرے گی او خدای دے نکی دے پا دی بیمارے کی وفات شی نو بیا با خلق ہوئی چی دا ابو بکر جو سپیرو دے مسلح تاو خطن رسول اللہ مبارک لان ویزہ سا خبروں چی کدا ما پلار دا دا پا مسلح ادرے گی خلق بوسا نورا منم کئی امرا خو بیا بلشن شو وی ما وتوی دا اللہ رسولا انا بابکر رجل اسیفون اڈیر نرم دل دے لا یقوم مقام اقستا پزے نشی ادرے دے جڑا ورزی مر عمر عمر تا حکم و کچی دا منزور حلق پزل سخت وی بیوی چی مرو ابا بکرین ابو بکر تا حکم و کچی ما بیا وتوی اللہ رسول ابو بکر پزل نرم دے نشی ادرے دے جالی لی من البکا جڑا دا وجینا فمر عمر عمر تا حکم وکا وی بیوی چی مروا با بکرین ابو بکر تا حکم وکا بدریم زل ما حبسی تاوی چی حبسی تاو تاو آیا چی عمر تاوی حبسی موتاوی چی ابو بکر نرم دل دے جڑا وردی عمر تاو آیا وی تاسو مغا دا یوسف دا زمانے خزے اکن ما دا تکلیف را کوا او بیا اڑا رو کچی مورو ما بکرین دینا پس دا شپالس یو ولس منزونا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کردی نیو ذل حضرت عباس راغی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو رسول اللہ مبارک تیوی اللہ رسول انسوار جاڑی جمعات کی یو زیم جاڑی بل زیم جاڑی بل زیم جاڑی وی ولی عباس وی چی منگتا دا رسول اللہ مبارک اگا نورانی چہرہ یا دیگی سورہ دنمو رسول اللہ مبارکو نلید وی خپا ما دا وو مشکونو نو براوانا وی چاپا کلاس نیوان ناغے پی والو لی وی چت میں که نو دا خپو دا خودو طاقت نو نو یو طرف تا حضرت عباس اگا ورکلا او بل طرف تا حضرت بریری او بیا اغیق اخپل اوگا بار حضرت علی لورکلا اخو بار نشوتے یو دا طرف تا حضرت علی او بل تا حضرت عباس دی دوالو رضی اللہ عنہما اوگی ورکلی نو خپے نشو لگولی نو پزمکی دا دی مٹے گوتی دا خپے کر خراخ کشو داو پسی رخ کشو نو پا ممبر دا پاسے کین تو چکین او یوسو وسیعتو نے اکلا لون بے خبر خوید اکلا یو بندہ لالے اختیار ورکا دا دنیا او دا آخیرت پا میانس کے نا بندہ دنیا غور نکلا آخیرت غور اکلا نو خلقوی سو بندہ با یادی نو نو حضرت ابو بکر پا جڑا شو او فدینا کبی آبائینا و امہاتینا دا اللہ رسول زمانگ میں دی پلاران در نا قربان صحابوی مونگو او پا جڑا شو مونگوی رسول اللہ مبارکی او بندہ یادائی ابو بکر وی تانا دا مونگ میں پلار دا بڑا سوئی وی روز تو پیشو کہ رسول اللہ مبارک زان یاداو ابو بکر وی پویو وی دا گا وقت کے یو سو خبری اکرن دمارونو ابو بکر صدیق دیر خوش قسمت ہو وی پا ما دا چے احسانم نشتا ما سر چے چا خیگر اکڑی دا بدل میں ولی پا دنیا کی خلاص کرے یو دا ابو بکر بدل ما ند اخلاص کرے دا غد احسان ابو بکر لبا دا غد خیگر بدل اللہ دا قیامت پر روزور کے باقی دار چاما پورے ان من امن الناس علی فی ماله و صحبته پا مال و پا مرگرتیا کے چلو احسان ما سر چاکڑے دے ابو بکر اور یہ ٹولی دروازی بندی کے جمعات تا صرف ابو بکر دروازہ بکولے باقی بندی کی
دویمه سووی دویمه دا انسوارو پا حقی وصیتو کن انسوار نور خلق زما برا جامه دا انسوار میغا جامه دا چه زما وجود سر لگه دلی او خلق بزیاتی گی انسوار بکمی گی او دا انسوارو سر بڑی ری خیگلی کوی او دیر خیال بیساتی او چه چانا غلطیوشی ماف کوی بی او که خیو کل بدل باور کوی او اے انسوارو تاسو تویم که تاسو تا چام تکلیف در کو صبرو کے ما سر بحوز کو سر مند ملاقات کے وید بستاسو علت انتظار کو او بل اعلان دو کو جی اخرج الیہود والنسوارا من جزیرت العرب جزیرت العرب نو یہودیان ویسائنو بس اخرج المشرکین من جزیرت العرب مشرکانو بس ہے جزیرت العرب نا او بیا دا فرمایل وی خدای دې په يهوديان او عيسایانو لعنت نازل کی وی غیب د خپل پیغمبرانو قبرونو ته سجده لګول غوړې دما قبر ته سجده ونه لګل پام کوي دما قبر ته سجده ونه لګل دا وصیت یې کړې الصلات چې موږ خیال ساته ما ملکت ایمانکم ستاسو د لاس لاندې چې کوم خلک دې دا غیب خیال ساته وینزا غلام نوکر مزدور لیبر کلاس فور چپلاسی سوکی دار دا بخیال ساتھ افسر با دخپل ما تحت خیال ساتھ افسر لوی افسر با دخپل ما تحت خیال ساتھ رکوٹ افسر با دخپل ما تحت خیال ساتھ دا زمیدار دا مسایا دا گوڑمار دا مزدور دیر بخیال ساتھ دا وصیتو نیو بیا کورت کورت ابوت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو گختلا اچرالا نغوک تیرا نزدیک لئے بچیرا دیکھ واشا نسا خبر ہے تپا غوک کیوں کنا پا جلاش نبی ہوتے بچی دل تراشیا نبی را نزدیک لئے دیڑی رضیاتا خواہوا نبی ہوتے سا خبر ہو کنا گیو خند مائشی بی بی ہوتے بی وی ما تبا الوی دا یو وخم خندوم جانا زما دا مور والے حق دی در ماندی ما تبا وی دا قبل بابا راز نفاش کو وی بیا رسول اللہ مبارک وفات شنو بیا تی عائشی صدقی تا پوسو کو وی فاطمی سی وی دتا وی اس وی دتا ہوئے وی دیدان ترانی زیکلم وی ما تی فاطمی نور کلب جبریل داتا یو ذل بے ما تا قرآن ورو دے دلے دو دل ورو لے دے دی بیمارے کے مرم خواہ دے کے وفات کے گا او صبر بکے لگا یو لوری پاتے ہو پر یاد بنکے گورے بچے صبر بکے نمالا جڑا رہا لگا پا دوبارے راتے ہوئی بچے میں جانا تو بدا جنت دخز و سردار ہے او ما پسے بدا ٹولو نمخ کے ترازے او ما غصے ہو شوا لڑی را غم جنا ہوا انتہائی غم جنا ہوا رسول اللہ مبارک دا وفات نا پس کور مناستا و نمتلا وفات نا پس بدے چکم غم در رسول اللہ مبارک انتہائی بھی نہ مولو سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرن لیالیا عائشہ صدیق فاطمہ ہوئی ای با ما دا سی غمون را پریوتل کدا غمون پر وزو را پریو دیر وزو نمش پی جوڑی شی توری بشی ای بیا میں اخفت دل چی دا شکر دیکھو سو وقت پارا مانا بابا جو دا شی او بیا میں موسر اللہ یو دیکھی زمار انو داگی وقت کی اسود عنسی دا پیغمبر دا وکڑی وان او مسلمت الکذاب ہم دا پیغمبر دعوی کرے وا نو دا اسود عنسی لے لخکر لے گلے
چې تاسو لاړ شئ او ما نه پس بل پیغمبر نشته دا مردار کې بالکل وفات په دې روز باندې رسول الله مبارک دا مخ داسې روخانه شو او فاز فیروز قتله العبد الاسود فاز فیروز فاز فیروز چې آغا تور مرئی دا سړی مردار کړ فیروز کامیاب شو فیروز کامیاب شو فیروز دیلمی فیروز تو پتہ ہو لگے دا کہ بعینی ہم آغا وقت کے دا حضرت فیروز دیلمی رضی اللہ عنہ دا لاسنا مسلمت القذاب خود پاک مردار کرے دا رسول اللہ مبارک جو کش پوش دینا مخ کی اور ضرورت نبی علیہ السلام مبارک جمعت تا کہ روت سنگھ جمعت تا نو حضرت ابوبکر صدیق ممانزو علالو نو نبی علیہ السلام مبارک چراغ نو ابوبکر رستو شو و تے اشارو کچھ من رستو کے گا خواہ رستو شو نو نبی علیہ السلام مبارک و سر خواہ کے کہنو نو جمع رسول اللہ مبارک پناس تا ورکڑو درے دینے شو او ابوبکر با آواز کمزور در رسول اللہ مبارک آواز رسو شان بیا تاسو کو وی جما تیار ده ویو او بیا د تلو طاقت نه لره بیا وی چې دا اغي ته وای چې خپل منسکای دا په کوم ورځ باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کیږي دا په کوم ورځ باندې په دې ورځ طبيعت کې کو سار نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورغ عائشی تو عائشی نن خدا سے معلومی کی تھی رسول اللہ مبارک مزاج ٹک تھے ویو او سار وقتی جمع ولالوا نو پخپل را پاسے دو او پردے دا سے اخوا کلا دے قوم تیو قتل قوم دا خیالو دا سورو دے خنور ہوتے نو قوم چیو قتل نبی علیہ السلام تنو خوشحالشو اغیوی گنی روزی وی قریب چې دا ټول صفونه مات شوی او مونږ ګډوډ شوی وي دومره ورته صحابه خوشاله شو او صحابه وی چې مونږ وتو قتل دا مخ مبارک داسې ښکارېده لکه د قرآن د پاڼې په شان خشته ښکلې خو رسول الله مبارک خو پوه شو ابوبکر هم وروستو کېده چې دا انتشار به جوړ شي جمع خرابه شي نو پردې وغورځوله او لاس مبارک یې ولقو چې خپل مونځ کوي کور ته ننه چې مونځ شو ابوبکر صدیق ورغی عائشې صدیقې له عائشه رسول الله مبارک ولکنن چې طبيعت ټکی وی او نن خره شکر نو ابوبکر دی بیا تاسو کو دوه خزه وی یو د مدینه نه لګا بار و یو مدینه کې و وی الله رسول صاحب طبيعت نن خره وی زه خیم الحمدلله نه نو کی اجازه تی زما بلی بیبی لاله شم وی لال شي حضرت علی رواته صحابه ته تاسو کو علی کیف اصبح رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر مبارک څنګه سار وی اصبح بحمد اللہ بارئن ننتا الحمدللہ ننخر طبیعت برابر حضرت عباس پہ پوئے ہوں دریر وزے مخ کی حضرت عباس حضرت علی تا وی وی علی رازا بس بادشاہ بسو کی کمون کیوں برا تا پتہ لگی کبل چاکیم با پتہ لگی وی قسم پا خودے دریر وزے پس با عبدالعسے دریر وزے پس با بلدر باندے کونٹے ہو چاہتا کڑی گو رسول اللہ مبارک وفات کی گی ما تا دا عبدالمطلب دا بچو مرگ داغی دا پوزے نا معلومے گی حالی سے بھی نظر خدا خبر نشب گو دا غورز بانے طبیعت ٹک ٹاک ہو او نا گانا طبیعت بگڑاو شو حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی زما سینے تے ڈڑا والے ہو سر مبارک زما دے سینے و زما دے زنی دے میانس کے پروتو اور طبیعت دیر زیاد تکلیف ہو کلا با سر لاندے کھو او کلا با سر مبارک برا کھو او دا یو سرمنی یو لوٹا گیا واغا دا ابو وا ایکی با لاس مبارک کے خو دا فزان بیراخ کھو اِنَّ لِلْمَوْتِ سَكَرَاتٍ میں دا اللہ رسول بیماری سخت دا اے دیو جی نہ سخت دے جی ثواب ڈبل دے اجر زیاد دے او جی زبان نور و خلق لم تسلی شی مرگ نمخ کی بیماری تب از تب آوا او جی خوٹکے رہ را سے
بهر کې یما سینه ته ډډه والے وا او دې کې زما رور راغی عبدالرحمن بيدې سوا کو لاس کې وسره مې سوا کو نو رسول الله مبارک دا سے پشوق پتاو کتے زب پوئی شم میں اللہ رسول میں سواق دم زلک کی گی وی سر مبارکی اوڑا کھوچے ہو نو ماغا میں سواق ناغا نراوا غشت نو لکلا کو میں اللہ رسول نرا میں کم وی وی فرمائل چے آو نو ماغ خپل خلک پی غاخون کی خو دلو پوس میں کم رسول اللہ مبارک رو میں ورکو وی دا سے میں سواقی او مگا خکولی ادام رخشتا میں سواقی چتے نو مگلی بے مال راکا نو عائشہ بی بی وی وی زر ماو مگا چیز رسول اللہ مبارک دا خلی مبارک لاری ور پوری دی وی زاقا بختور خزم چی اخیر وقت زمو دا رسول اللہ مبارک لاری خدای او ذکری دی دوران کے سویتی لکلی پا خسائی سے گبرا کی جبریل علیہ السلام اجازت گوختو دا غلی کلی عائشہ جبریل ناغی جبریل علیہ السلام و توی ما سر یو فرشترہ غلی دا یا اگا اسمان نا پڑھون بیز اللہ غلی دا دینا مخ کے اگا اسمان نا ندر آغلی اجازت غوانی وی داخل دیش ام داخل شو افرشتہ و توی چیز خور آغلی ما اللہ تعالی اختیار در کری دی دی دنیا جن دی خوخت کا اللہ لزے دنیا دے خواہ دا کہ اللہ ملاقات دے خواہ دے اس پیغمبر لا دا یو قانون دے چھے اللہ پیغمبر لا دا مرگ وقی اختیار ورکے دا دا غیو عزت نہیں نور پیغمبر تا چھے خدای لازے کہ دنیا پیغمبر پا دنیا بیا سکے رسول اللہ مبارک حضرت جبریل تا دا سنے گو کتن دا مشورے پتو گا مرگرے دیکن آسے وطے گو کتن تو جبریل علیہ السلام ہوتا ہوئی کہ اختیار خطا لاللہ در کو ان اللہ یتشوق الی لقائک خود پاکستان ملاقات تیرے شوق کے دینو اس کو خد اخبال تو رسول اللہ مبارک فرمائے اللہم الرفیق الاعلا اے اللہ تو زمان لوئی مر گرے وی دا پویشم چی اختیار ملو شو منگی اغوخ نکلو او اللہ خواخ کرو او فرشتی دوی امزل امریکا کار دی چالو کا ایسے بی بی فرمائی نور پوی نشو دانی میاتی علستر اشہدو اللہ الہ الا اللہ ان للموت سکر ادا گوتا مبارک اسمان توچی تکلو اللهم رفيق الأعلى اللهم على الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وإذا قلت مبارك وجدك لا يو خشبو بما سوسك نور بوين شو لا اسم مبارك يخكتك روح لا صحابہ تا جی پتب لگے بس صحابہ بند حیبت شو حضرت علی بیوش شو او بیوش دے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ اٹھو تو دنگ او تورے واغش تو جمعات کی ادھرے منافقان ہوئی کہ رسول اللہ مبارک وفات شوئے دے اگر وفات نہ رے اگر اللہ ملاقات لتلے دے لکہ سنکی موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور تا اللہ ملاقات لتلے ہو اور عزیبہ و کم منافقین چوئی کہ رسول اللہ مبارک وفات دے دماغ پدی تورا بدی سر ہوئی اگر چانہ میں وہ رے دل چھے رسول اللہ مبارک وفات دے زب پوشہ دماغ تورا پوشہ یا غق نکو التا جاڑی خلق التا جاڑی التا جاڑی حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا حراغی چراغی نیغ پر رسول اللہ مبارک کوٹے دننا
یو سادر پہ حضرت جبریل اچولے ہو سادر اوچت کا اوچت ایک رسول اللہ مبارک پاس ور پریوت کولے کا وا صفیہ وا خلیلہ تبت حیل و میت اے دما خوگ مرگری اے دما کولی دوستا پا جن سخ کولے و پا مرگ سخشتے موہر نبوتو کا دغنو پتندی مانے خکل کا او بار نوت دادا گل رزوا تقریباً لس بجے ٹیمو بار چروت نو عمر تے کہنا کا نہ کہنا استے پل تو میرا آپ کیوں دے دو اعلان کو من کان یعبد محمدا فإن محمد قد مات نسوك دا پیغمبر علیہ السلام عبادت کی اگر وفات کی ومن كان يعبد الله فإنه إن الله حي لا يموت نسوك دا خدا عبادت کی انو خدا جمدی دے نمری وبعد آیات وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين يا نبي كريم محمد صلى الله عليه وسلم الله رسول دي اغنى مخكم دير رسولان تلي دي بامري كده وفات شو تاسو بابا بندو واپس دي كفرتا بس خلق پوشو صحابو ہدایت خو مخ کے نازل ہو منگ مانز کے لستوں کو یہ رشے بے مو بس ٹولو خل کو دایت بخلے لگیا دے وہی زمانوں لو ایسا صدمہ وا لگانا والا نہ حضرت انس وئی پکم عورت سے رسول اللہ مبارک مدینے ترا کے ہر شیر و خان ہو اور پکم عورت سے رسول اللہ مبارک دنیا نہ لاڑ زمونگ لاسونا لا دا غد دا قبر پا خورو کے لیت بیتو چی عرص تیارو بیا غرانا نوا کم رانا چی بمونگ بلی دا دا غر وزم تیرا شو دا که جنازہ با دو دریو کسانو کولا چاوی مدینی قبر مقبری تے قبرستان تے وڑو چاوی شام تے وڑو حضرت ابو بکر صدیق ما رسول اللہ مبارک نوری دلی چی کمزے خدا پیغمبر نسو استدا غزے والا خدا خوخ کری ام دل تے دفن کرو نو آغزے نے بسترہ مبارک آخوا کرل تے والا قبر کر او دا چارشنبے شپے تا دفن شو زکر دو دو درے درے قسم اتلل او جنازہ بکول آخری جنازہ حضرت ابو بکر صدیق کرے غسل والا حضرت عباس ورکڑے دے تریو دا غزوی دی قسم او فضل ابن عباس اسامہ ابن زید دا و سراو انسوارو کیو کس و سراو دی والا غسل ورکڑے دی غسل چی ورکاو وی جامی تی لری کو غسل ورکو کسرا دی جامو ورکو وی او غیبی آواز دا کوٹے دا گوٹ نراغی چی رسول اللہ مبارک سر بدا جامو سر لمبا وی جامی بدا لرکوی یا جی کل دفن شو چار شمبے پشپا حضرت انس وی منگسا خور والو لے بار روانو چاریا دی را سروے حضرت فاطمہ والا آڑاو منگلار کے والا آڑاو اما تو یا نسا خون دے در کا ری رملو نا خوشحال جو اذا خدای پر رسولم خور والو لے ہمون کا کنے کہو زمارونو مونگل دالوے درس دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا اللہ رو لے گا
دنیا پہ روخان شو او سپور زمونږ ایمان او اسلام د عقیده برکت ده دا دین د عقیده برکت ده الله پہ ډېر لوی گمراهی ختم کړ لوی تیار پہ رب العالمین ختم کړه او بیا چې کله د عقیده دنیا نه ضرورت ختم شو الله ځان توبه لوي الله تریس دریش پہ تکالو په عمر کې دغه رنګ موږ مې او دل د دنیا نه زو رسول الله مبارک نخو الله لوی کار واغش دا غره صحابو نخو الله ډیر لوی کار واغش مونږ بس کو مونږ بس مونږ نه بس کیږي اے دنیا نه لاړل مونږ له سفارش کوي ان شاء الله الله دې غي سر مونږ او دې کوثر په غاړه باندې مرګري کی مونږ د الله نه دا سوال کوو چې دا هغه رول شوی دین الله زمونږ نصیب کړي و دغه دین الله زمونږ ژوند او زمونږ مرګ نصیب وګرځول کړي او د هغې د سنت الله پاک زمونږ اتباع او تابعداري نصیب کړي بای دوستان دي بالخصوص بار ملکونو کې دي زمونږ دا بیان نیخ په نیغه اوري او سیرستو ریکارډینګ نه اوري هغې اکثر دعاګانو غواړي بالخصوص زمونږ یو ملګری رشید صاحب په جده کې نن ما ته سار ټیلیفون کړی الله یې ټولو له خیرونو عافیتونو برکتونو ورکړي زمونږ یو بل ملګری دی پېښور کې ټیرونو کار کوي زبیر صاحب یې نوم دی ډېر خالق ته بیمار دی او دعائیں غوښتې رہ چې ما ته دعا وکړې دعا وته وکړې چې الله ولا روغ صحت ورکړي رب العالمین ولا شفا ورکړي الله ټولو بیمارانو له شفا ورکړي الله رسول الله مبارک زمونږ د پاره یو ښه پیش خیمه ثابته کړي الله د هغه په دین زمونږ مرګ نصیب کړي زمونږ ژوند نصیب کړي الله گمراهی نه وساتي الله د کفر نه وساتي خاتمه مو بال ایمان کے اللہ دا رسول اللہ مبارک تا مبارک لاس دا حوض کوثر و بزبک نصیب کے اللہ دا عقیدہ مبارک لاس دا حوض کوثر و بزبک نصیب کے اللہ دا عقیدہ مبارک لاس دا حوض کوثر و بزبک نصیب کے دا عقید دین خدای زمونگ دا بچو زمونگ دا نوسو نصیب کے خدای جسو مریضان دی شفا والا ور کے تو مرا قرضداران دی قرضون اخلاص کے زمونگ دا حلال و رزق نصیب کے خدایا کم مرګری چې د لرې لرې ځای نه زموږ د جومات ته راځي د دې کلي مرګری د محلي مرګری د بهر مرګری چې څومره راځي الله تعالی په یو قدم اجر ورکړي تیر راتللو کې برکات واچي او چې سم مقاصد د زړه دي خدای ته ولی پوره کړي او د پریشانو آفتونو نه په امن او امان کې اوسات زموږ دا محله دا ګیر چاپېره نورې محلې دي د دې میلمنو ډېر خدمت کوي خدای دې ولی دا هغې اجرونه په دواړه جهانه ورکړي او خدای پاک دا ټوله جمع خوشحاله کړي خدای دې دین او دنیا دواړه د برکت کې بچی کامیاب کې چا اولاد دې خدای داری نه اولاد ولا ورک د چا سره خوشاله وي خدای زموږ خوشاله زموږ نصیب کې او خدای دا مخلوق د شر د گوند د شر د فتنو دواړو جهانونو په امن کې اوسه برحمتک یا